ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات چه د مرگ نرستو او قبر کې سړی ژوندې وی او کمړ وی. عزیزانو مون صرف دومره کولې شو چې د مرګ نه وروسته ژوند باندې قرآن او حدیث کم دلایل ویلي دي، هغه د علماو فرض دي چې دې قوم ته یې وویل. عزیزانو د قبر عذاب یا د قبر ژوند دې د پاره بل څه دلیل کېدای شي سوا د قرآن نه او سوا د حدیث د جناب محمد رسول الله نه بل څه دلیل کې دیش؟ که په دې کائنات کې رسول الله صلی الله علیه وسلم غوندې هستی چې چا د قبر متعلق څه ویلي دي او هغه رښتینی نه وي، نو په دې کائنات کې بل څوک رښتینی کېدای شي؟ که د پیغمبر فرامین اگر رښتیا نه وي، نو په دې کائنات کې بل څوک رښتیا کېدای شي؟ عزیزانو قرآن ویلي دي کافرو به دا پراپیګنډا وکړه چې تاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملګري یئ، لاړئ غرق شوئ، زندگی مم تباه شوه او نور بم درته څه نه ملاوي. قرآن د هغې جواب وکړو چې ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل الله اموات، کم خلق چې د الله په لار کې مړ شي خبردار چې د هغې متعلق داو نه وایئ چې دا مړ شو، مړ بم ورته نه وی، دا مړ نه دي، بل احیاء، بلکه دوی ژوندی دي، یرزقون فرحین بما آتاهم الله من فضله، دوی ته رزق ورکړلی کیږي، دی خوشحال وی په هغه مهربانو کې چې کومې الله ورکړي. عزیزانو د مرګ نه وروسته په قبر کې نعمتونه ملاوېده، قبر ورته د جنت د باغچو نه یو باغچه جوړېده. دا چا ویلي دي؟ دا رسول الله صلی الله علیه وسلم. په دې باندې یو واقع لیکلی ده چې عیسی علیه السلام یو مړی را ژوندی کړو، دا هغه معجزه دا وه چې قبر ته به ودرېدو، مړی به را ژوندی کړو، تپوس به د قوم مخکې ترې وکړو چې لاندې تا باندې څه تېر شوي، نو هغه مړی به د لاندې ټول واقعات د عیسی علیه السلام خپل قوم ته ووي چې لاندې دا چلو. یو مړی را ژوندی کړو، د هغه مړی څلور زره کاله شوي چې مړو. عیسی علیه السلام ورته وفرمایل چې زما د قوم ته ووایا چې تا باندې لاندې څه تیر دي. وی صاحب نور خبر نه،
خو چې مړ شوم خخ کړم او خلق رانه لاړ نو یو دوه کسان رال دا الله د توحید تپوس رانه وکړو ما جواب ورکو اغی لاړ بیا نور کسان رال اغی لاس را کو ستړي مشی را سره او که اغیم لاړ دا لاړ کم طرف ته خی طرف ته زما په قبر کې یو کڑکای وا پاغه برانونه وته بیا به ووت ماره کې خیال کو چې تسکه په دې تور سوره کې چې پروت تم ور پسې وزا وی چې پا کڑکای زم ور پسې ووتم چې ګورم یو بهترین باغ دی اعلی باغ دی ولی پکې بیگی نو ما خیال کو چې د بازیګر ټیم دی منس کوم دام حدیث کې راغلی چې سړی مرشی او خاخی کی نو کنی مشپمی نو په قبر کې په د زیړی مازیګری نیمش په د خاخ کو او چې خلق تلار شي نو لاندې په د مازیګر دی وی چې ما مټی اونغختې او خیال مې وکړو چې اودس کوم چې مونځ وکم وی یو جنای راله او زه رستو نه ونیوم چې دلی منځونه نشته اودس مه کوه وی ما ورته وی چې مونځ څنګه نشته دا ته څه وایې وی بیا یې ونیوم چې ما داسې سپیړه ورکه چې سپیړه مې ورکه د هغې غاړه کې هارو هغه هار اوشلېدو چې اوشلېدو هغه جنای زه کلک ونیوم چې اودس باله کې چې دا هار ماله جوړ کړي وی کېناستم د تار یو سره هغه جنۍ ونیو او یو ما ونیو مرایم پکې اچولې او خپلو کې خبرې کولې هغه هار لا نه و پیرلی شوی چې تا آواز وکړو زه بار راووت څلور زره کاله پکې تیر شوي وایي زرګونه خوشحالۍ دی د یو ساس کې د غم نه قربان شي عیش او خوشحالی هغه داسې شی دی لکه د خوب لیده پویم نشي او په وخت تیر شي او غم چې یو ساعت در باندې راشي نو تیر شوي سونه کاله خوشحالی دی بیا هېرئ ته بړه کې وی چې تا خوشحال لا کله وی نو زما عزیزانو د قبر معامله چه دا دا الله پټه ولی ساتلې ده پکار داو چې ادیره کې چرته قبر سورې شي او خلقو کته چې دا د باغ دی پکې او دا د لړمان دی پکې او دا د ماران دی پکې پکار دی چې دا خلقو کته دی پټه ساتلو کې راست دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پیو دو قبرونو تیر شو واپس رو گرزے دو صحابو تیو فرمائل چے واو رئی هما یعذبان دا دوار قبرونو پا سخت عذاب کی گرفتار دی لیکن پظاہر سلو یا گناہ نہ وچ دوی پہ خدای نی ولی دی لیکن دا غب نیازی دا یو دو گناہونا دے دوارو کیو او پہ اللہ سخت را نی ولی دی اے صحابو کد دے وجہ نہ وے چہ تاسو ببیا مرے نہ خخوی پزمکا کے نما با اس خدای تویلی وے چه دا دوی پا کم عذاب گرفتار دی چه دا تاسو تا خود لیوی او یرم دادا چه تاسو دا پوشی چه دا دی مرگ نرستو پا قبر که دا سختی دی نو مره با بیا خخوی نا بار با پروتی نو دا دنیا نظام بطول خراب شی نو راس پا که دا بلدا چه معتبر ایمان چه دی اغا ایمان بالغیب دی متقی قرآن وی چاہتا وی الذین یؤمنون بالغیب
نو اعتبار اغه ایمان لای چې اغه ایمان بالغیب وی چې ایمان بالمشاهده شي بیا ایمان ایمان پاتې نشي. سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائے چه صحابہ او داد و مڑی چی دی دایو د تشو متیازو نبا زان بچ نساتلو تشو متیازی بیچی اوکی او دس بی نو چولو اغا ساس کی بی پا بدن پریوتا نو دا مرگ نرستو اللہ پا دیرانی ولی دی او بیا او فرمایل چې استنزهو من البول اے صحابه تاسو د تشو متیاز او ساس کو نه ځان بچ ساتئ زکه د قبر عذاب چې ده هغه د تشو متیاز او د ساس کو نه جوړیږي. یو دی یو کې دا عملو په دې خدای اعلان دی رانیولې څوک ویلې شي یو سړی ماته وی چې یاره جی په دا دومره معمولی خبره ډیر رونی وو ما ورته وی چې خبره دا ده چې دا الله ډیر نمونه دی خو یو نومې پکې الله الصمد دی. صمد مانا بے پروا بے نیاز چې څوک ته تپوس نشي کولی چې دا ولی موسی علیہ السلام تخپل موروی چې ته خدای ته ډیر زیر راځي کمزور ما منز نشم کوله لګ زما د پاره دې منز معافی ته وغواړه چې راته معاف کی. موسی علی السلام خدای ته وی مور می دسی وی ورته وای چې منز مکوا معاف سورځی تیری شو بیا یې زوی ته وی چې بچیا خدای ته وای چې لگا خپل غوندې نامی خود ډیری دی خو یو خپل نام را ته وخای چې ستانوم څه دی. موسی علیہ السلام چې خدای ته وی مور ته دی وای چې هغه وی چې زما خپل نوم چې دی بے پروا دی چې مور ته دا ټکه وکم مور یو وای ناری کو د کټو کوزه وغورځیدا وی بچیا والله که زه بیا مونږ قضا کم ویلی ولی وی دا هغه نوم چې بے پروا دی نو که قیامت کې مرونی سي زبې څو کم څوک ویلی شي چې دا ولی چا مجال دے چې خدای ته وای چې دا ولی خبره دا وا عزیزان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لوی مخبر صادق بل څوک کې دی شي معاملہ د قبر دا پیغمبر ویلې دا قران ویلې دا بلکې پیغمبرم نه دا ویل مرگ نہ رستو سڑی سره په قبر کې چکیږي دا خدای ویلی. نو که خدای هم دروغجن شي په دې کائنات کې نو بل رشتی نه څوک بل څوک شته. نن په دې ملک هوا ده چالا قبر عذاب نشته قبر کې لاندې څه نشته دا د مولیانو هسې ډکوسلۍ جوړې کړي والله مړی موازونه کوي مړی قسم په خدای دی چې مړی داسې خبرې کوي لکه زه تاسو سره خبرې کوم هغې دپاره محنت او مشقت به پکارې داسې خبرې مړی کوي لکه زه وتې چې کوم ته څه خبرې یو دوا یارانو او دواړه بزرگان بزرگانو او د ټاپ بزرگان یو یار تلیو چرته چراغ دا بل مړو مړو مو لمبولې او په کفن کړو خلق ورتل دوست مړ دې وخا راغه ورته داسې ودرې دو دا شیر ورته وې چې سروې سی مینا بسارا مروی سخت بے مہری کے بے ماں مروی او زما د زړه لختې
دومره دشمنی دی را سره وکړه چې بغیر ما نه روان شوی یوازې روان شوی دا ولی بیا ورته وی اتماشاگاه عالم روی تو اتماشاگاه عالم روی تو تو چرا بحر تماشا میروی دنیا خو ستا د مخ تماشا کولا نو ته چرته په بلې تماشې پسې روان شو نو عیار یې ورته د کفن نه لاس را وویستو چې لاس یې را وویستو ده چې لاس ورکولو دنیا چې څومره ولاړه وه د ده لاس یې ونیوه او بزرګانو وی که ده لاس ورکو اوس بدی هم ختم شي جنازې نه یې ولې لاس را وویست عزیزانو دا د حال خبرې دي حال من قالم پورا نه دز دکړه نو په حال څه پوي رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې چې ابو بکر دفن کېده ابو بکر صدیق چې لحد کې کی کېخو نو لحد ته شګې ورو غورځې دي صحابه بیا غا تبزه را لری کړي او غا شګې رايسته چې ګوري د رسول الله د قبر نه د رسول الله لاس راوته دي او ابو بکر ځان ته غاړېسته دي ورته صدیق زه خو ډېر وخت نه ستا په انتظارو زما عزیزانو مړی داسې خبرې کوي لکه تاسو چې کوي خو دې دپاره حال پکار دی محنت او مشقت پکار سارے دس داسې بزرگان موجود دي چې قبر ته ودرېږي ورته کشف وشي او لاندې وګوري چې دې مړی څال دی لاندې فی الحال چې کوم لوی مرتدی ما لرا ولی چې ځان سره بوزم ولی وخی یره شو وګوره فلان مولانا احمد علی لاہوری رحمت الله علیه دا علم ور سره مونږ ته تپوس کو چې جی دا علم دې څنګه زده کړې مونږ ته وخا هغه په سلويخ کاله کې دا علم ما سلويخ کاله کې زده کړې اگر تمه شوق ہے تو لاہور آ جاؤ چار سال میں سکھا دوں لیکن دل کی صفائی ضروری ہے رب سنگ صفا کے دیتا دڑ صفائی پکاری رڑ صفائی سنگ یو پیر تے یو سڑے راگ ہے ورتوی دا سی وظیفہ ما تو خایا چیز او بو دا پاسا گرزم او بو دا پاسا ویل خاویل ویل دا خواسانا وظیفہ دا ورشا دریاب تا ورشا او چې غاړې له اورسي اخوا دې خوا مګورا بس دریاب ته ور ټوک کا او زما نوم والا ا پیر ورته دریاب ته ور ټوب کا او زما نوم والا بس وبو د پاسه بګرځ ول ډېر خده ب دریاب غاړې ته ورغله په دریاب په غاړه ولار دی او ناګانې ور دنګلې دي چې ور دنګلې دي خو چې وبو نیولې دي ا د پیر نامه ته هېرا شوی دا یا الله یا الله یا خو چې یا لایک دریاب ورته سمز مکو او دی پی اوګر خو ګرځې دو راغ پیر ته وې څنګه چل پیر ورته څنګه چلو شو وې سبا ستا حکم خو مې ومنلو خو چې وبو ته مې ور ټوب کو او بو راونی وم ستا نوم را نه ير شو بغیر د الله نه مې بل نوم په خلکه نه و پاره وې بچیا دغه وخت کې دې زوی یادو وې نه وې خزا وې نه وې لور وې نه وزه وینا کور بال بچ ویل والله کمی ایت یاد سوا د خدای نه چې په دې دریاب کې مې بل څوک نشي بچ کولای سوا د الله ویل کې دې بل څوک نو سوا د خدای نه وینا وی په بو مغه څوک ګرځي چې د چاړه دار څه نه خالی وي او د خدای کوري تاسو پوه شئ په خبره دړه صفائی غواړي لغون دي مهنت سره کتاو نلید زما استادو ډېر لوی ولی او بزرگ د زمانه ترمزو حاجی صاحب سره لس کاله غزاګانی په مومندو کې کړې ډېر لوی بزرگ قسم ما ته وخړو چې یو طالب مړو هغه طالب وو د باجوړ
په غزا کې مړو خاخې کو هغه قبر اوس مشتا ابل کال ز باجور ته تلم چرالم په ورل او سمشتا باجوریان رااله ور پسې وې صاحب مونږ د خپل مړې وړو ترمزو حاجی سره رحمت الله علیه ورته مې وړې وې جیندا وړو اجازه ته کوي ګوره مې وړې وې نه جی ته اجازه ته کوي زې خپل کار کوي چې تلی دی قبر را پرانیسته ده چې تختیر علی کړی دی د خپل ګوتو سره د ګلاب بوټه زرغونو او داغه بوټي تانګ داسې په دې سینه راغلې او تک سر د ګلاب ګلې د سپګمو ته داسې ولاړو او استاد می قسم خورو چې ما ولیدو و ما په زندګۍ کې داسې بوین د څه شینې دی لیدل لکه د لحد نه داغه ګلاب بوین چیرې و زر به سغي تختې او په صاحب تراغله و صاحب ال ته خدا سي چلو بچو ما چې در تل پردای ما لای پردای خیر خبره ډیری دی عرض داو چې خوب د پیغمبر دا حجت ته په باب د دین اولی پیغمبر په خپل دی بلکې قران ویلی دی چې د پیغمبر د خلی نه کمې خبرې وزي دا خبرې د پیغمبر د ځانه نه ای دا وحی وی چې ما ورته کړی دا داغه د جیب خبرې نه ای نه داغه د نفس خبرې نه داغه د خواهشات خبرې رسول الله صلی الله علیه وسلم سحر ټیمو صحابه او تا ارشاد فرمایلو چې بیگا چا خوب لیدلې ده چې زاغه ته تعبیر وکم صحابه وې چې یا رسول الله بیگا مونږه څه خوب نه دی وی غو کې دی بیگا ما یو خوب لیدلې ټول صحابه سرنګون شو هغه کې وی زه پروتم یو دوه کسراله یو د یو لاس نونی و مو بل د بل لاس نونی و مو روانه که چه روانه که ما سگورم چه یو سڑه پروت ده او یو سڑه ور تا ولار ده ده ولار پا لاس که یو غط کانه ده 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 پروت ده سر تیرا پریدی سر زره زره شی ده بیا کانه رو چد که سر ور تا بیا جوڑ شوی وی ماوی چه دا سوک ده چه پا دا سی قهر گرفتار ده وی ادواو کسو راتوی چه یا رسول الله فانتلق مخکزا وی چه مخک لارم یو سڑه ناس ته و یو ور تا ولار ده و دا ولار پلاس که دا اور پلاسون و دا اور انبوری دی دا ده ناس ده خلی ته ورا چه دا خلی دا سی شلی و بیاورزی و شلی و بیاورزی یا بار الها دا سوک ده وی جی نور مخکزا چه نور مخ کلارم سگورم چه یو تنور ده چه خزه و سڑی پکی گڑ وڈ پراته دی کلی لمبی پاس روڑی و کلی لان دی وڑی کلی پاس روڑی کلی لان دا سوگ دی وی جی نور مخ کلارم چه نور مخ کلارم سگورم چه یو دوینه و دزوی تلاو ده او یو سړی پکې پروت ته غو پی وای هر طرف ته چې د وته اراده وکي هغه طرف نه کانه راشي او د په داخله ولګي او بیا پکې وروږي دا څوک دی وی جی نور مخکزه وی ما دواړه رونی و چې تاسو څوک یې او دا سم ما ته وخد وی یو راته وی چې انا جبرئیل زه جبرئیل علی السلام وهذا میکائیل او دا حضرت میکائیل علیہ السلام دا سم چې درته خود غوږ کې د چوستې په پوی یا رسول الله کم سره چې پروت او سر په کانی ماته دا جوړې ده دا هغه سره دی چې په دنیا کې قران لسته او عمل به په نکول قران به وی تلاوتونه به هم کول ختمونه بهم کول خو چرته به چې په قرآن د عمل زیراغه
به بیا پکې نه و. دا سړی چې مړ شي په قبر کې به تر قیامت پورې د سر په دې عذاب گرفتاری. دا هغه سر دی چې چا قرآن ویلیو عمل به کوي. سرداری کونینو فرمایل چې دا خلای پامبورونو شلیدا او جوړیدا تاسو و یا رسول الله دا هغه سړی دی چې په دې خوله به د په دنیا کې دوه جنګول. د خیر خبره د په دنیا کې چرې نه وکړي سوا د شر او د فساد د خبره. کار شیطانت نو د خپل خلو ته وګورئ چې زمونږ خولې د سار نه تر ماښامه پورې څک. زمونږ د خلو به رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د مرګ نه وروسته په قبر کې دا حال. دا ښځې او سړي چې په تنور کې لمبو پاس وړه او راوړه و یا رسول الله دا هغه سړي دي چې خپلې ښځې وي او پردو ښځو پسې به ګرځېده او دا هغه ښځې دي چې خپل مړونه وو او پردو سړو پسې به ګرځېدي. نو دا ښځې او سړي چې مړ شي تر قیامت پورې به د هغوی قبر د اور تنور وي. اندازه وکئ د پاکستان ښځې مو ګورئ او سړي مو. نو زمونږ داخلي زمونږ به دا انجام زمونږ د ښځو زمونږ به دا انجام دا د وینې او د زوی په تلاو کې دا څوک و یا رسول الله دا سود خور ګاڼې خور په سود پیسې ورکوونکي. سود خور چې مړ شي دا هغه قبر به د وینې او د زو تلاو وي تر قیامت به پکې غوتې وي. دا حدیث امام بخاری رحمت الله علیه نقل کړی په خپل کتاب. پیغمبر د شپې خوب کتلې بیا سحر صحابه او ته ویل دي. نو د پیغمبر دا بیان دا دلیل د دې خبره ده چې دا خوب وحی او د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وشو هغه سحر صحابه او ته بیان ک دا عین دین ده. زمونږ دا ایمان دی چې د مرګ نرستو د دې عمل خلقو سره په قبر کې دا معاملې کوي. ټیک شو کته وې رښتیا ده که دروغ ده. نو د رسول الله نه زیات رښتینه په دې کائنات کې پیدا کا چې د دنه کم رښتینه زیات اوچتو نو دا به بیا دروغ. او کده پیغمبر نه لوی رښتینه په دې کائنات کې بل څوک نه پیدا او نه به پیدا شي نو د دې د دروغو سوال نه پیدا. قرآن کې راځي واذکر فی الکتاب ادریس انه کان صدیقا نبیا ورفعناه مکانا علیا. قرآن کریم کې الله فرمایي چې حبیبا ته د خلقو ته د ادریس علیه السلام واقع بیان کړه. د ډېر صادق پیغمبرو او د ما په ژوند آسمانونو جنتونو ته بوتلې. هغه واقع هم داوا چې الله ته التجا وکړه چې یا الله سکرات د موت ما اورېدلې دي چې ډېر زیات سخت نو په ما باندې سکرات د موت راولا چې د دې یری بیا ستا عبادت زیات کو. ډېر زنکدنې پیراوست چې زنکدنې پیراوستو نو زنکدن حالت ولیدو بیا ژوندې شو. سپوی شوې وی یا الله پوی شو. عزیزانو الله دې مساتی سکرات د موت سلور زر کالا پس
عیسی علیہ السلام یو مړی ژوند دې کړو سلور زره کال پس ورته وس مکلان دې سال دې او ستا سحالو وسه نور خبر نه سلور زره کال می وشو چې مړی اده زن کدن تریخواله میلاد خلینا تل نه دې اندازه تاسو کوي چې سکرات د موت دومره سخت چې په سلور زره کال کې هغه تریخواله د زن کدن میلاد خلینا تل نه. عزیزانو یو د اورې دو خبرې عزیزانو یو د اورې دو خبرې او یو د لیدو خبرې ز په شب قدر کې اوم او یو سړی و چې داغه دا یو خپه بالکل په دې بیخ کې غوسه شوی و نو په ډانګورو به ګرځېده نو ما هغې ورځې تپوس وکړو چې د خپې باندې دې څه چلو چې ته په ډانګورو ګرځې هغه ما ته وویل چې مولانا صاحب دا لږ اوږد باس دی څه وخت به زه ستا ځای ته درشم بیا به دې پوه کړم مال ډېره ښه څه ورځې پس هغه راغی او کټ کې کېناستو ما ته وی چې زه د سواد د کوهستانونو یم غریبای در په در خاورې په سر کړی یم پلارا روانو ما یو اوخ لیوانه شوه چی اوخ لیوانه شوه نو آغا مالکی اون تینا منده والی و خلق اون تی منده والی ما زرک اراده اکڑه چی دی اوخ دا پیزوان چی ده پڑه پا کز ورنده نو دی اوخ تی پا دی پوزه که دا سیس چارگل گونده چوله غی که پڑه چوله گی شرابین سم نو ول دا اوخ چې ما ته وکتم نو اکر خراب نو مام ته منډه کړ چې مې منډه کړه منډه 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 داسې یو غره خوا کې ادیره واغې کې او سرنګ غوندې او پاغه سرنګ کې ته زنه نه واتم او دا بلا را پسې ده کینه اگر ډیری خود او خوند ظالمه کینه چې دا په حیواناتو کې د بل شي نشي او ډیر سخت کینه ناک شه چې زه تر پاس سورنګ کینه نه وته مانو د خورا په سرات له شو نه نو ودا سورنګ خله کې سم لاستو او دا بوتاړي چې دا د سورنګ دی خلې تا کې چر اوزه بګینه پکما سسات چه تیر شو نو ابتدا کی که سره یا اسمس تکی نه نوزی نظر نه لگی چه لک سات تیر شی نو سرانا تیارا باندی دا سی پوش چه لک سات تیر شی نو سگور ما چه یو لوی مار پروت ته یو لوی اجدها پراتا دا او هغه سره یو د انسان د اډوکو یو ډانچا پراتا ده ثابت او د هغه مار په سر باندې د دینو کومره یو لړم ده تک سپین لړمانو کې ډېر اقسام دي
خدای دې امان راکړي. دا تاسو د خپل شاته دا جمعه تو ګوري دا دیوال چې مونږ جوړولو اګل کار چې څو وخت کې دا زیر او کنستونو دا سه لړمان پکې راوته چې دا دا ویختو به دا دې جمعه کې مخامخ دا دا ویختو دې زما کلان دي هغه اشیا دي چې الله دې ته امان راکړي. نوې ماره کې خیال وکړو چې اوخ نه خو به بچ کې دی یا نه دی بلانه به دې اوسوک بچ کې دا دومره لوی اجدها او بیا په سر او هغه لړم د دې اجدها په دې سر ګرځېده نو دې اجدها دا هغه لړم د یاري رب نه والو رب نه والو بس غلی پرته وو په دې سر سسر سر غوندې आवाज د دې لړم زما غوګو ته بم راتلو او ډېر په قهر لک سات بچ تیر شنو دا سر نه بو کوشو او ور برغه د دې مړی د ډانچې ته به یو ټک ورکو چې ټک به ورکو نو دا ډانټه به ټوله داسې اوچون کېدا بیا برغه د دې په سر به ګرځېده بیا به سات پښ کوشو بیا به ورغه د دې سر لا به ټک ورکو د دې مړی د سر لا نو بیا به داسې چنګ غوندې آواز پکې وشو. اډکې مې خیال وکړو چې لاړې تباه شوې خو دا سوچ راغی چې دی دا اژدها چې دا دا د دې لړم د یارې خوځي نه راشه ته خو خلاصېږي یا نه دا خو د دې بلا نه خلاصه کړه. نوې کېړای مې راوېستا او هغه لړم مې د دې اژدها د سر نه په داسې اووالو او شړپ مې ورکو الړم مې مړکو خو چا مې مړکو نو زما کېړای ایره شو. نو عرض مې داو چې دا اژدها پوه شو چې دې سړی خو ما سره ډېره لویه نیکی وکاو د لوی بلا نه اخلاص کړ. نو اژدها داسې وخوځېده نو ما ته وی چې مولانا صاحب غبراو شم چې بس زما خیر نشته وی چې و خو زیدنو داسې راتاو شو او روانه شو د دې سوري دی خلې چې د سوري خلې ته روانه شو نو دغه اونخه په دې بوتار باندې یو چک پیو لګول او بیا ته ووت ما د اوخرا گنجلک شو داس او د حالاړه ډېر سات تیر شو دا او خوځي نه مال چې جوړ مر شو ودا سرنګ نه چې زم را وته ما نو دا او پروت ته عمر دی په دې خېټه کې مې الله تا ورکړه چې بیړه دې غر کا شه په ما دې سم مرګ تیر و چې لته مې ورکړه تر ګوډې ګوډې مې خپه پکې نه نه وتا چې نن واته خو چې خپه مې تر اوسه بیا زما خپینم غوښې دوړېدل شروع شو وی هسپتال ته یوړم ډاکترانو ویلې چې هله زر ته د بیخ کې دا خپه پرې کوي کینې ټول بدن یې اوس څخا کېږي نو دا خپه رانه بیخ کې پرې کړه ځکه زما دا خپه نشته. عزیزانو دا قسم واقعات دا ما په خپل هغه سړي راته په شب قدر کې نن نه تقریبا درې دیر څلور دیر کاله مخکې ماتوی ارض نه داو چې دا قسم واقعات بارها لیدلې شي بارها په دې بجلیګر کې زوم د دې طرف خټکو یو الک مړو دلې خخ کړو اتل سورج پس اقربا رااله مونږ یو باس وړوې مانه تپوس حکمال به وړي بس خخته وچ نه قبر تورله پراینستو زمور پس لاړ چلاړم دمر سپینا لکو چلاټه شیو داغه په مخ چرا پراینستو داسې تورو لکه تبخه څه شه او دا خله دی وحکو تراغلی و دمر ارتوا او دا سترګي بوټي راوته وچ په دې پوزه پرتی او دس حالو چې درې ورځې مار اٹھای نشو خوړل. عزیزانو دا زما دلی دو خبره
دا دلی دا بار دیره چه دا دا دیزه که دولس دیارلس تقریبا پندر سورلس پنزلس کالو خبره دا دلتا می جمعی منزو کو پا دیلارت لم یو الک مخل راغ اوسم دیرام داس که جونده ده ویالا دلتا یو قبر سوره شوه ده و پکی مره ده ورلم چه ورلم لانده می چوکت دمره سوره ده و پکی سپین کفن که مره پروت ده پاس اغا قبر ده وزیرو خخت جوڑو نو اغا خختی مواری شوه وی دمره زمانه پی تیره و زم لانده دوره تا کشو اصوره هم چه لگرد کو دیر خکوله و خسته ظلمه پی پروتو دا وقته دا سی دا ظلفه گوندی پا دی غوگونو پا دی مخرا پرتی لره نخو می خو کتو خو سودا می داشو چه دا سی پوگ ده پا کی با گلیو شوی دا سرو تا می اوی چه لکه تاسو زما دا لاس و خپاونی سی زلاس وروڑما اصی نکه دی قبر زرانی ومنو زر می را دچو هی دا سی دام دا اوری دو خبری ندی دا دلی دو در توائی آغی زما دا لاس و خپا دا سی ونی و ما لاس وردنه نکو چه وردنه نمی کو پا دی مخ می ورد لاس ووالو کفن می اوکتو پاس پی قبر آوار شوی و دمر زمانه تیره و او دا مره دا سی پروتو تا بوی ریخم چه شد بلکل لاسونا سینا مخ پوز است لاس می پی خو والو کفن داسې تابه وې اوس ته د بجاز د دکان نه راوړې داسیم پکی پی اوم په دغه دیرا دیو زنه مازیګر تلما زما کور رامداس کې ودلې به مې چې جمعې منځ کو نه د دې دیرې په لار به داسې رامداس ته په دغه ځای کې مړ رئیستو اته ورځې پس څه پې کوي وې ګنداو ته و مکه وې لکه وینه یو سات زم ادره دم تماشه تا ما تا دا سودایی چه ادره دم خوچه رنبای خخته را لرکا دمره دمره گونگتان دا دی قبر نه دمره راوات چه تیاره جوڑه کرد او پا خدای باورو که چه داسی آوازونه کل لکه دا هلیکاپتر چی بس اطول سری بیوششو او مام چه آغا من دونی وانو پر امداز که می ساو آغستن او بیا زر ور پسې خښتې ولګولې عزیزانو عرض مې داو چې دې زمکه لاندې هر شی شته هر شی شته جنت هم شته او جهنم هم شته جنت هم زما عزیزانو دا معجزه وه د عیسی علیه الصلاه والسلام مړی را ژوندی کول ابرس باندې لاس وهل هغه جوړېدل مارغانو کې پوکه کول لغه الوتل دا معجزه وه د عیسی علیه الصلاه والسلام یو مړی باندې تیر شنو هغه आवाज کول وای مورې وای مورې وای مورې عیسی علیه السلام را ژوندې کوې څه تکلیف ده درته څه په سخت عذاب کې نو مور مور ته څه چغې وهې وې مور ته ځکه چغې وام چې دنیا کې زه ژوندې وم ما بچه ویو کرن و مور با می قربان راتا ہوئی نو داغیا قربان سر با طول تکلیف ما نلارو نو سم دیر تکلیف کیم که چرتا مور راتا قربان آوازو مور دیر زورا ورشه دا دی قوم دا بد و رزو یو لوی آواج دام دا چی دی دا مور پلار دیر لوی نافرمانه دا مور و پلار دیر لوی نافرمانه قرآن ولا تقل لهما اوف ولا تنهرهما د مور او پلار په مخ کې به اوف داسې ډېر لوی تکلیفې در باندې وای بم نه کې اوف قدر بن واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ار وخت به د مور او پلار په مخ کې د ذلت وزر غوړولې وي او دعا به ورته څه کوي وقر رب ارحمهما
كما ربياني صغيرا. اے اللہ زما په مور او پلار داسې رحم وکا لکه زه چې وړوکې هم او په مهربانۍ لوی کړی وم. څنګه چې زه وړوکې دوی په شفقت او مهربانۍ لویولم اے الله داسې رحم زما په مور. دا به تاسو له ناصر خان اسلامي کیسټ هاوس بیرون کچهری گیټ اشرف روډ سرای فقیر خان پېښور ښار کې د ناصر خان سرار سات ملاویږي. واورئ مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ تعالی علیہ پلاہور کے دیر لوئے ولی و بزرگ دا ٹول علماء دیوبند صدر اغسر یو علم ہو چاہے تا کشف بے بھی دا مولانا شمس الحق افغانی چی اس وفات شو دا دا دیر لوئے علم خاوند دور تا پلاہور کے ہوئے چی حضرت زما دماغ دا نمانی چې تا سره دا علم دی چې چا ته وګورې او د هغې ماهیت در ته ښکاره شي وې نه منې وړه دی وې نه وې راځه لاهور ته یې بوتلی دی شاهي مسجد ته مخامخ هغه آثار قدیمه چې پکې دي هغه دروازه کې ودرولی دی او په دې مخې ورته لاس والی دی وې لږ ورځ دی جومات دی افغاني صاحب ما ته قرآن خوړو چې مې جومات ته وکته کل هم خره ټټوان سپی بیشوګانې بیزوګان میلوګان دا پکې ولاړو کل هم وې ګبراو شوم وې بیا راته په مخ چې لاس راښ کړو بیا به نه ادم راته ښکارې وې ما ته وې چې آو ابي کچ کام اور بی بیا ویلې ټم ټم کې کېنه پخوانو بزرګانو به ټانګې ته تم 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 کې کېناستو نو لاهور ادیره ته لاړو لاهور ادیره متعلق مولانا احمد علی ویلی چې او لاهوریو تمہاری قبریں میں آگ کی تندوریں دیکھتا ستاسو قبرونه زه د اور تنورونه ګورم نو افغانی صاحب ورته وایي چې دا زه نه منم راځه لاهور ادیره ته چې بوتله نو و چې ادیرې باندې ودرېدو نو بیا یې زما په دې مخ لاس راخ چې لاس یې راخ کو و چې دې ادیرې ته مې کته په خدای مې دې قسمې چې هر قبر لکه د اور تنور او لمبې ته راوتې ول بیا زه ګبرو شوې په مخې راته لاس راخ کو چې مولانا ابي ما چې بس چې او مې مانه مولانا افغاني هغه سړی و چې د علمای دیوبند محتمم بوی چې په ایشیا کې د مولانا شمس الحق افغانی عمر علم د چانی شته په ایشیا دا غ سړیو او دا د سترګو واقعیا نازیزانو په دې مغاوي راکېږي زما په خدای قسم دی او بیا مې دې په خدای قسمی چې یو ټیډی پیسې پردې مال ستا په اوږه پاتې شو یو ټیډی پیسې پردې مال ستا په اوږه پاتې شو ټول عمر د پاره جهنم ستا لازم او د جنت بوی در باندې حرام دا زما د کور خبره نه حافظ ابن کثیر لیکلی دی چې په قیامت کې به پیشي او ډېر مونږ گزار او پرهیزګار او حاجی صاحب او بزرگ صاحب او قبو جبو والا دا خود جنت توتی دی چې پیشي الله به ورته وایي چې د پلانی سړی پتا یو پیسې پاتې دا یو پیسې ورشا پیسې راوړه نو بیا جنت ته ځه علامه ابن کثیر وای چې دی به منډه کی چې زم چې کور نه پیسې راوړم چې منډه کی ا پیسې به ورته د جهنم په بیخ کې ښکار شي نو دی به ورپسې ورټوب نو ا پیسې چې راوچته کی او د جهنم سر ته راځي ا پیسې به تی بیا پریوزي نو دی به بیا ورپسې ورټوب نو په دومره مزل به ورټوب کوي چې اویا زره کاله بلاندې تختې ته مزل وي نو علامه ابن کثیر وای چې تر قیامت پورې به د یو پیسې پایوس کې دا سړی
په دې قهر گرفتاری او که په غلطه او په یېره تېنه چرته د چا پردی حق د ده په غاړه پاتې په غلطه او په یېره نو د یو پیسې په بدل کې به 1500 قبول شوي منځونه ورکړلې کېږي 1500 نن هر سړی آرام خور دی که نه هر سړی بیمانه دی که نه دی هر سړی پردی تیکې خور دی که نه دی نو د دې وجه نه عزیزانو چرته دا خیال ونه کوي چې دا اسلام یوازې هم مونځ ته وایي یا اسلام یوازې هم ګیرې پرېښو ته وایي یا اسلام یوازې هم حج کولو ته وایي نه اسلام نامه ده د دې چې کوم سیزونو نه خدای او رسول منع کړې ده هغې نه به ځان ساتي هغې له به نږدې نه ورځي وخت به فضول نه تېری زمونږ اوقات ټول فضول دي ټول ټوله ورځ بکواس دی او فضولیات دي نو اسلام د غرور شی نه دی هر وخت یې ورته سجدې لګوه چې خدایه ته ښه پوهېږې زه نه پوهېږم د پردی مال نه ځان بچ ساته پردی مال دې په زیمه پاتې شو عمر له تباه شوی او عمر له غرق شوی نن پردی مال مونږ ته ټیپر نه ښکاري پردی مال ته مونږ د لوی اختر نه زیات خوشحالي وګورئ چا چې پردی مالونه والي دي راشئ چې په سترګو یې درته وښیم په کټونو کې پراته دي او غل متیازې تې بیږي څوک یې د پاکولو نشته چا چې پردي مالونه خوړلي په اورېدو نه وایم چې په سترګو یې درته وښیم نو د مرګ نه وروستو هغه توره سوړه کې به کیت څه پلار به نه وي رور به نه وي مور به نه وي عزیز به نه وي تربور به نه وي دوست به نه وي څوک به در سره چې ستا په سر به سوالو جواب کوي چې قرآن هم در نه لرې وتښتي پیغمبر هم در نه لرې شي او راشي درته څوک درته به راشي د قهر ریږدي تکیا د خدای شه په ګورستان کې خپل چې دې واخلي هلته دې کیږدي خود سنبال کا بیا در نہ لیگ دی دی قبر ته تاسو ګورئ جوړی ہے د بیلچه دا لاندې لرګې نه دی دا پیدا سیونی سیرای کاږي بیا پیدا سیرا کاږي بیا پیدا سی د وخ د کوپ په شان داسې شی جوړ کی بیا چم روڑی شین چم هغه پی کی دی بیا پی سیرا واچئی بیا سر او پوته کانی نیغ نیغ ودرهی بیا لگیهی دا لکان پیدا سی لاس وی خویای را خویایی خپل چی دی واخلی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیا در نلیگ دی در تبراشی د قهر ریگ دی تک یاد خدای شب گورستان کی توتیان فنا شو لاڑ لرمان کی سترگی میں نم کا پہ ہر زمان کی لاڑ در تب راشی د قہر ریگ دی تک یاد خدای شب گورستان کی جناب محمد الرسول اللہ فرمائی لی دی چې سړی په قبر کې کی دی او خلک ته ټول لاړ شي نو آتاه ملکان دو ملیکی ورته راشي په داسې شکل کې ورته راشي چې دی د هغې شکلونو ته وګوري نو ړتې بوټو ځي اول سوال پې وکړي چې من ربک
ستا رب سوکو نو دڑا نو بوٹواتے من ربک ستا رب سوکو دیور تو ہا ہا دا الفاظ دی ہا ہا لادری آئے ہائے زخو اللہ کا پوئیگم چھ زما رب سوک سوک دیو خدا ہے تا پا دنیا کے پا خدا ہے سوک من لے سیاست کے وے لیڈر تا دی خدا ہے وے نو عزیزان و عرض میں داو چھ من ربک ستا خدا ہے سوکو تب ہا ہا لا دل واللہ کفر من نبیوک پیغمبر دے چوک ہا ہا لا دل واللہ کفر وہی بمونگ تا پتا و پلیتا چھ تب ہم دا سے جواب رکھے نو یو گزار والا ورکی حدیث کے راضی چا گزار چا والا یو ورکی دا دے مڑی دا وائی چگا دمرا تیز وی چا مشرق و مغرب کے واوری دیش اللہ سقلین مگر پیریان و بنیادہ میں نہ آوری نو کا خیالو کئی چا سمرا گزار تیزی دمرا چگا تیز ہے چا مشرق و مغرب کے دا چا وائی چگا آوری دیکی گی اللہ دے امان را کی چھ دا گزار بچم رتیز داڑم بنے گزار او دا جناب رسول اللہ تصویر خوب پا قبر کے ارچا تا خودلے کی گی کسڑے نیک ویم ور تب خودلے کی گی او کسڑے بد ویم ور تب خودلے کی گی گوری بے ار سڑے خو سوال بور سردائی چی ملیکی بورتا ہوئی چی ما کنت تقول فی حق حاضر رجل او مریاد دی ہستہ متعلق دی پا دنیا کے چا خیالو دا سڑے چی چا وقت کی اگوری جناب محمد الرسول اللہ تا دے بچ سوئی وی بہذا محمد الرسول اللہ و آمنا بے دا جناب محمد الرسول اللہ دے او دا غاستی دا چھ ما پا دنیا کی پی ایمان روڑے ہو ملیکی بورتوی چھو نیک او دا نیک بخت بچیا ونیک خسلتا مونگتا وڑان دینام پتا وچی تب ام دا سی جواب راکے اوز دا قبر دے او گورا چی سمر در تا کلاو شو کد دین زیاد ضرورتی چی نوری کلاو دے برا پاسی دا مازیگر ٹیم بی چی منسکاوم ملیکی بورتا وی نم کناومت العروس او دا شپ دلتا پشان دا او دا کی دو دا رنبائش پیدا ناوے منزنو مغو چی دنیا کی دیکڑی دلتا دا منزنو آجت نشت داسی بمی او داسی خلق بمی چی ما کنت تقول فی حق حاضر رجل و بدبخت د دې هسته متعلق دې په دنیا کې څه خیال دا مړ به ورته وای ها ها لا ادري آی های په خدای قسم کز خوې پی جنما نو چې د قبر غوندې زوی او د قبر پولیس در نګیر چا پیر ولاړ وی او دا خدای غندی عدالت وی او تا پا دا غا وقت کی ہوئے چیز محمد الرسول اللہ نپی جنما نزمکا با پی روچا تشینو دا پختائی بے پیو بلکی ننبازی حدیث کے راضی
چی او دا سی اجدہا باور سر پا قبر کی مقرر شی چی ہر منٹ بعد بیو ٹکور کئی دا سی ٹک باور کئی چی دا دا ڈکی با پا قبر کی ٹوپو نہ ہوئی یا باور تاور مقرر شی دا جہنم نا چا با قبر لور رازی او پا قبر کی با اغد جہنم شغلے دے سوزائی یا بیغتول قبر د جہنم د کندو نپی باندی او کند جوڑش اللہ دے امان رہ نو عرض میں داو چی سڑے بیمار دے علاج لٹائی دا خود عشاق و حال بی کنا چی چاپ جون دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کری داغد سنت و خیال ساتھ لے وی داغد سنت جوندی کری سردار کونین فرمائی